محمود خان د پارټي موقف درست موقف دی، ملي موقف دی او تر ډېره حده د پنجاب پر طبع برابر موقف نه دی. اما هغه خلک کجدار مریض پالیسي مخته بیایي دوی ډېر د دغه په کیسه کې نه دي. ولې ما یې جلسه ولیدله په پېښور کې انتخاباتي کمپاین و، ټوله پښتانه د اسفندیار ولید دپاره کمپاین کې د انتخاباتي اناونسمنټ ټوله په اردو ګرده خلکو چې خبرې کولې په اردو یې کولې او دغه چې معرفي چې کېدله د اسفندیار ولید ټوله په اردو او دوی د پښتو بیرغ پورته کړی دی چې وایي موږ هغه اصلا د پښتونستان تر دایې اوس تېر دي. هغه قطعا د پښتونستان دایې نه غواړي دغه دی ډېر جدي چې دي د بلوچستان پښتانه د جنوبي پښتونخوا پښتانه ډېر جدي دي او ملي موقف لري، ډېر ښه دریځ لري، زړور سړی دی محمود خان او دغه دی د پنجاب نه خوښېږي پاکستان ایسایي د سیاستونه. نو بله پوښتنه چې تقریبا ټول ته به دا پوښتنه په زړه کې راګرځي هغه دا چې د پخواني کمونیستي دور په خصوصا د شوروي د انحلال او د هغه څخه د شوروي ژوند او د شوروي انحلال په دې باندې ستاسو څه نظر دی؟ خبره دا ده چې د هغه انحلال مختلف علتونه لري، هم یې په دننه کې علتونه موجود وي، اقتصادي او سیاسي عوامل د باندې څخه د امپریالیزم دفاع د امپریالیزم په واسطه د سیوري تدبیر شوی او بالاخره سقوط. دا معنا نه لري چې سوسیالیزم دې د ابد لپاره سقوط، دا معنا نه لري چې د سوسیالیزم ایډیاو غوښتنه دي نو د تاریخ په اوږدو کې دا خاور په وسپړل شي، ځکه هغه فلسفه لري اوس په فلسفي لحاظ هم په اقتصادي لحاظ هم په اقتصادي لحاظ هم د خلکو ته به ډوډۍ ورکول شي، کار ورته پیدا شي، ډوډۍ ورکول شي. دا ښه شعار دی. هر وخت چې دغه شعار ته هر نوم ورکړي هغه له بیت ورته ویل کېږي چې ته قوم ته کار پیدا کړې، قوم ته ډوډۍ ورکړې، قوم ته کور ورکړې، که دا سوسیالیزم بولې که بل نوم ورکړې. د دې دپاره مبارزه په آینده کې خامخا کېدل کېږي او دغه شعارونه او دغه ډول مبارزه به د امپریالیزم په مقابل کې خامخا وي. اوس هغه د چاواز په لاتین امریکا کې هغه وایي زه د 20مې پېړۍ سوسیالیزم جوړوم په وینزویلا کې او هغه 4-5 هېواد یې په ځان پسې راکش کړي. یعنې دغه شعار چې انسانان دې سم ژوند وکړي، انسانان دې مساوي ژوند وکړي، دا شعار نه مري. ښه په تاریخ کې دا یو مرحله راغله چې د شوروي مارکسو د خپلو علتونو پر اساس په تاریخ کې موږ تجربې لرو چې دغسې دولتونو قدرتونه رسېږي بیا ناکامه کېږي. د پاریس کمون نه میاشتې حکومت وکړي سوسیالیستي، اما ځکه چې پوخ نه و پختیا ته ونه رسېدي هغه سقوط وکړي. نو دا معنا به په هغه وخت کې بیا دوی باید ویلي وای چې دا لاره ختمه شوه، لاره دا لاره بیا راځي بیا شوروي کې راغلي. شوروي کې اتیا کاله ژوند وکړي، د خرابۍ په نتیجه کې د عدم تجربو په نتیجه کې سقوط وکړي. نو بیا هم دا رژیمونه خامخا راتلونکي په اقتصادي او سیاسي په فلسفي لحاظ دا یو فلسفه ده چې کار نشي کولی. اوس مثلا زه وایم چې هر شی حرکت کوي، دا په دغه فلسفه کې ده. هېڅوک نشي ویلی چې بې حرکته شی دغه هر څه سره مختلف حرکتونه لري. د دغې لارې څخه ډېر داسې اصول شته چې په دغه فلسفو کې شته او دا سړی نشي ویلی چې دا مات شو او دا اصول یې مات شو، یا همدا اصول نه ماتېږي. همدا اصول دغه دي چې انسانان به آرام ژوند ته ځان رسوي. د امپریالیزم په موجودیت کې آرام اسوده ژوند ممکن نه. او دغه بله پوښتنه چې داسې یادونه وبخښه، مهرباني یوازې سوسیالیزم په شوروي کې د بحران باندې اخته نه دي، کپیټالیزم هم اخته دی. دا اوسني بحران دا خپله د ډېر دغه خبره ده، د کپیټالیستي دوران دغه غربي اروپا په جهان کې چې په امریکا په کاناډا کې
دا چې بانکو سقوط وکړي، بازارو سقوط وکړي، اسهامو سقوط وکړي او بیا دولت مداخله وکړه، دولت یې ملکیتونه واخیستله. دا په خپل د سوسیالیزم و. حتی په دغه کې په د امریکا په کانګرس کې ډیموکراټانو اوباما په ټریلیون ډالره یعنې په زرو میلیارډ ډالره یې کومک وکړي، بانکو کې پیسې ورکړي. یعنې دا په خپله د دولت مداخله یې لازمي کوله چې کپیټالیزم د بحران خلاص کړي. دغه جمهوري خواهانو ورته ویل چې دا سوسیالیزم دی، دا کاش نه دی، ډېر دی چې کپیټالیزم خپل طبیعي مسیر بیا دغه ولې خپله دغه شرکتو ویله چې بالا کپیټالیزم ټغر ټول دی که دولت مداخله ونه کړي، دولت یې حمایه نه دا په خپله یعنې که هغه د بحران سره مخامخ شوی د شوروي هغه خپل داخلي بحران داخل کې ځینې شورېدلی وو، دا کپیټالیزم هم د بحران تشکر. که یو څو پوښتنو جواب چې په لنډ کې ووایاستو، د حزب ډیموکراټیک خلک څخه راوتل ستاسې شخصي اختلافات و او که بل کم بیسې درلود؟ یا سم تیوریک علمي اختلافات و. مثال په توګه موږ ډېر دا ورته ویلې چې په اساسنامه کې موږ لیکلي دي 4 کاله بعد کنګره وشي، دا یې لسم کال نیول نه کېږي او دا نو د هغه یو بانډارو د نجیبه دی سره نجیبو ولې هر څه سوای چې هر څوک لري، دا د برکتي کومتي اشخاص آخر په هر چا به یو شعر ووایه، باري خو شعر یې وایه، لا شعر وایه نور څه نه ما زه نور څه نه غواړم، دغه اساسنامه چې موږ جوړه کړې دا ده یعنې دا سوال د مخه طریقو امنتون کارو نتون کارو داسې نه و چې په دې ځای کې زما سوالونه نه وه کړی بیا دی ډېر ډېر ناارامه شو، ګرم هم ډېر ناارامه شو، خو ډېر بچه راواخیسته. مثلا پر خیتي پر ملي ډیموکراسي باندې ګرد عمر جنګ هېچا تر پایه تشریح نه کړل چې کلکې چې تندلي چې او چا دا ونه ویله چې کوم یو معقوله ده. موږ په دې باندې نوشتې وکړې دا مو کلکې کړه د دغسې نوشتو څخه دوی بد راغلل چې ډېر بیان تاول مه کوه دا یې بس دغه د اختلاف اساسي. تشکر. موضوع چون جدي و او تاسو په لنډو ټکو توضیح کړله. نو بله پوښتنه دا چې بیا همدغسې په لنډو ټکو کې ولې د پرچم د برخې سره تاسو ولاړ نه راست؟ داسې و چې زه په دې معتقد یم چې طبقاتي مبارزه د تاریخ جوړونکې ده. دا که د چا خوښې کړي د امپریالیزم حمله په خپله د طبقاتي مبارزې یو شکل دی چې د جهان امپریالیستان غواړي یو غلو. دغه اصول زما دپاره اساسي اصول راته اصول دي، اما دا چې څنګه به تطبیقېږي کله به تطبیقېږي دا بله خبره ده. دغه اصول راسره وه. نو په دغه د انشا په حقوقو کې خو یو دا و چې دغه ډول اصول دوی نه منله، طبقاتي مبارزې اصولو سره دوی لرې ګرځېدل، کله به لا خوند پاته کړل. او بل دا و چې په دغه سبک کې زما خپله انډیوالان وو، دوستان مې وو، د عقیدې خلک مې وو، د تعلیم خلک مې وو، هغه ټول راسره وو. هغه نور خلک ما سره د تعلیم حساب نه وو ویل ګورو چې ما مقصد افاده کړي که یا یو دلیل دا و چې دوی د طبقاتي مبارزې صادقه منوله. بل دا و چې په دغه زموږ په سبک کې ډېر حتی ټول انډیوالان زما پر رقم فکر کاوه، زما پر رقم برخورد کاوه، زما پر رقم تحلیل کاوه. ولې هر حادثه خو تحلیل غواړي. تشکر. تحلیلات کې رسر شي. مننه. په لنډه توګه ډېره مننه. ډېر ملګري دغه سوالونه کوي هغه وخت چې تاسو د حزب څخه راوتلاست یو تعداد ځوانان او روشنفکران بې سرنوشته پاتې سوله، یعنې سازمان نه و، حزب نه و او د باندې راووتله و، د مخه بیا په حزب ډیموکراټیک خلک کې څه ناڅه زده کړه هم کوله داسې، مګر تاسې دا اشتباه نه بولئ چې بې له دې څخه چې یو سازمان ولري او یو تعداد ځوانان د حزب اخراج شول. دا چې د حزب اخراج شو دا په ما اړه نه درلوده، دا په خپله د حزب بېاتفاقي چې یو سلسله اصول وو، یو سلسله سوالونه وو په دې جلبش کې خلق شول. دغه سوالونه
د دوی ورابلګانو ته ورتلل حکومتو ته ورتلل دا زموږ انډیوالان ټول ځیرک هوښیار رټوان وو د سیمې دغه سوالونو د دغه سوالو جواب یې نه درلود او دوی به مستقیم او مسلسل دا سوالونه په هره حوزه کې خراب کول نو په هغه کې د امین برخه زیاته وه امین یې د دغه اخراج لپاره زیات فکر وکړو یعنې خپله لیدلو کې دوی وایستل دوی وایستل د دې ګناه د هغو په اړه د نتیجه هغه ده چې ساده یو څوک پورته پاتې شول هغه نه په سواد درلودې نه علمیت درلودې نتیجې بد درلودې اما دغه چې راووتل هم په قسم د اقسام یې خپل تماسونه نه تقوا او نه اصل درلود هر څه په مخ وواله بیا هم دغه الفان چې راووتله قدرونه وه په قسم د اقسام یې خپل روابط وساتله څو چې سازمان جمعیت انقلابي زحمتکشان حزب په یو زماني مقطع کې جوړ شو دغه مقطع ستاسو لپاره ستاسو د نظر څخه ښه مقطع وه ځکه ښه مقطع وه چې ډېر استبداد ختم شوی و فعالیت موږ کاوه او لا مو پوره علني کړي نه وو ولې نیمه یې علني فعالیت و دا چې ستاسو د خولې څخه دا په کم کال کې تاسیس کال به مې زما یې خو دغه دا نو دا خو د دې معنا دا تر انقلاب مخکې نو قرار مو ویني دې کار جوړ کړي انقلاب مخکې په انقلاب کې دي چې دا زموږ عقاید نه منله زموږ په مقابل کې د مخکې تر انقلاب وروسته عمل کوه لیکن دا و چې دوی سقوط هم وکړي 1901 سپتمبر دا کې راځي که چیرې دقیقه سي د 1950 په کومه میاشت کې او په کومه ورځ باندې ده امکان ولري ولسمه د میزان چې دا ثبت شي د اجرا شمسي د 1901 د سپتمبر میاشت کې د څو کسو په موجودیت کې دغه زنه خبر چې هغه څو کسه وو خو د جمعیت د افغانستان د انقلابي د زحمتکشان د انقلابي جمعیت ارشیف چې ما لیدلی دي اسناد چې ما لیدلی دي دغه تاریخ د تاسیس کال او دغه نو هغه رهبري نو څه معلومه ده څوک په مشرکت توپیر د حزب ډیموکراټیک خلک څخه په مجموع چې پرچم هم پکښې راست څو توپیر یې دا و چې هغه لوی حزب او عسکر یې درلودل انتظام یې درلودی موږ خو هغه توانایي نه درلوده منتها په فکري لحاظ موږ هغه څه چې کوم سوالونه سره کول هغو ته مو جواب ورکاوه او موږ زیاتره د وحدت په خاطر عمل کاوه دوی د وحدت په خاطر عمل نه کاوه دوی وحدت ماتاوه دغه پرچم و خط چې په خپله به سره یو ځای شو بیا به مات شو دا به خپله د جنبش په دننه کې ډېره لوی ګناه وه چې کولی او زما په لادار کې دا دی چې دوی د مخکې د علاقې حزبونه جوړ کړي وای ولې د پرچمو د خلکانو په تاکتیک کې فرق وکړو ستراتیژیک کې فرق وکړو اصولي کې فرق وکړو خلک دوی په سیاسي منظور دوی غوښتل چې دا دواړه سره یو شي او جهان ته ځان ورسوي چې دغسې یو حزب هغه یو حزب نو زموږ د دوی تر مابین فرق و په تیوریک لحاظ موږ څه ازادي درلودله او موږ د وحدت خاطر مبارزه کوله دوی د سیاسي قدرت په خاطر مبارزه نه کوله څو چې په وروسته کې دا کار د کار د وحدت مهرباني چې یوازې دا کار داسې چې یوازې حقوق سطح حاصل شي راپور دا په دې کې اریان یې مؤسس دي د دې انتقادیونو چې دا وار د واره په حزب کې ونواقص و ونیمګړتیا متوجه شوله اریان هغه عسکري کول په هغې مشرخانه کې د عسکرو ملوکتو او ډاکټر صالح دا زموږ سره دغه انتقادونه دغه نیمګړتیاوې تاییدولې هغه ورسره توضیح کړی هغه ورسره تاییدولې هغه تاییدولې نو یو ورځ زه اریان ته ورغلم په هغې مشرخانه کې د عسکرو ده پوښتنه وکړه څو نفره به د پوهنتون په لیلیه کې د استاد زموږ ستاسو په نظر وي ما 8 کس ور یاد کړ ټول ولا اوس موږ ډېر کار کړی 8 کس چې په هغه کې جهاني صاحب معلم صاحب نعمت و دغسې یو نفر چې زما په ذهن کې ما ورته وویل ما دا زموږ سره نسیم سلیمي مې ور یاد کړ او د نوزاد ابوخالق مې ور یاد کړ
زموږ سره دغه انتقادونه دغه اصلاحي نظریات دغه راسره تړلي نو کله چې بیا قرار چې دغه په کندهار کې چې دغه حرکت شروع شو هغه کې لږ چې افق صاحب په کندهار کې و دغه حرکت په مرکزي کمیټه کې چې په پوهنتون کې دغه شوله مرکزي کمیټه دغه ورواستوه ډاکټر صاحب ورواستوه دی بندي و هغه وخت قرار دغه کړي ورواستوه چې ایوازان یې په کندهار کې کابل کې څوک نه لري دی چې هلته رسول هلته به کوشش وکړي چې دغه انتقادو ته جواب ووایي او کار وکړي دا نوی فکر مات دا نوی فکر مات کړي هغه چې ورغی ډاکټر صاحب ته موږ قناعت ورکړو هغه په دې خوشحاله شو هغه دا زموږ ټوله انتقادونه او نظریات یې ټوله د پیشنهاد په شکل یې مرکزي کمیټې ته راواستوه کله چې مرکزي کمیټې دا د ده اصلاحي نظریات چې د کندهار حزبیان ورکړي ځوانان ورکړي وو کله چې مرکزي کمیټې وویل بس امین طریق یې اول ورته راواستوي چې موږ ته د دې لپاره ورستولي وې چې ته دا خلک پر لاره برابر کړې نه دا چې ته بېلارې سې د دې سره ملګرې سې بیا نو ورته ویل که ته د دې سره ملګري کېږې بیا موږ په تا باندې معاش بندوو چې په بندیخانه کې درکوو ډاکټر صاحب یې خوارکه یې وبېراوه زیر صاحب یې وبېراوه بیا اریان هم قرار مرکزي کمیټې عکس العمل یې ونیو هغه هم ځان وکړ بیا به نو ډاکټر صاحب چې څوک ونه ورته مونیانو ته تاسې ما خطا باسي ستاسو په سیاسي تربیه کې ستاسو رهبر ورته وایم دغه نور محمد ترکی زیات رول لوبولی دی او که څنګه ته د سیاست میدان ته څنګه راداخل شوست سیاست میدان ته کور ما یوړي په کور کې چې د ویر زلمیانو دوران و دا د ویر زلمیانو سپین مشران راتلل په کور کې موږ کور په ګنج کې نو غټ کور د منزله و په دا لوړ منزل کې به برنډه او په دا ګردو به دا ویر زلمیان راتلل زه دا نور الپانو ځان چې تایر و شاغ او دې چندانې کومک نه کوه دغه د چایو خدمت به ما دا د چای خدمت یې ما کاوه څو هغه چې هغه یې بوتل چې بیا بوتل په کندهار کې په ډرام کې بیا ما یو ډرام جوړ کړی هغه مو ما عملي کړي چې هغه مو عملي کوه ما یې ما کړ د صرف د ثانیه څه وکړل چې دا تاسې څه وایاست شکایت په ټاکه مو نو د دغه ځای څخه بیا ما خپل سیاسي نظر پر مخ وکړي بیا په فلسفي لحاظ بعضې مقالې په لاس راغلې بعضې کتابونه په لاس راغله چې هغه ډېر کاري کتابونه وو ډېر ښه کتابونه وو که څوک په حجم کې لږ وو لیکن ډېر ښه اصولي کتابونه نو دا بیا راغلم کابل کابل ته بیا چې راغلم ترقي څو نور روشنفکرانو سره ګرځې ترقي بیا ګران هغه و که نکاح هغه و یو حکم راکړي دا به ورکړي طریق او یو بل ختم بیا راکړي دا به ورکړي فرهنګ ته زه چې راتللو فقطیت دا نوې خبرې دي فرهنګ به هغه کې مهم و د وزارت معدن صنایع نو طریق ته مې هغه ورکړي بس هغه یو کوټه درلودله په دا کوټه کې کله زه ورتلم نور هم راته بانډار هم سره کاوه دا نو حزب لا نه دي جوړ شوی د حزب د جوړېدو څخه مخکې نو یو ورځ حسن زه مسافر راغلی دا اطاق د یو پیاده درلودې ول فلانکي جان هغه ولا ول برو چای بیارم حسن زه مسافر گفت صاحب سه چای بیارم آقا یه برو یک چای بیار یک نفر است در ترجمه کې در ترجمه کول نو ورې مو شناخت سره وشو بیا نو دا شناخت سره پراخ شو بیا د مرکزي حیات یې بل څوک و هغو دا سره جوړول چې بیا کندهار راوست او دغه کې په انتخاباتو کې د کندهارۍ ما رایې ولګېږي زما سره بل ډاکټر ظاهر و بیا دوی دا فیصله کړې چې د کندهار دوه کسه نه دی سي د یو کندهار څخه ترقي نوم کندهار یو بل ډاکټر صاحب دی او دی دي نو دا نه دی سي نو هغه ډاکټر صاحب هغه بل ډاکټر ظاهر کې زما رایې ورکړه نو دی اصلي سو زه د نووتم بیا وروسته البدل سره او پاتې سو فرهنګ ته ورغلم فرهنګ ډېر ښه پر پټ وکړي هغه وختو کې په
غش مو سره ونیول یا د امریکا هغه ډېر صفات وکړي او زندان کې دی داسې سړی شکر هغه بیا بل داسې خاص سیاسي فعالیت نه درلودی بیروکراټیک اصول یې خپل نو بیا ما هغه تعقیب نه کړی مقصد مې دا و چې ما سیاست دغسې د کوره راواخیست هلته د دې د طریقې دغه طبقاتي مبارزې ذهنیت زما خوښ و هغه کشش درلودی هغه زیاتره طبقاتي مبارزې د ستاسو د خبرو په اساس باندې دغه وخت د سوسیالیزم او طبقاتي مبارزه په ټوله دنیا کې موج وه او هر حزب چې به راوتی هغه به دا شعار ځان سره درلودی حتی زما په یاد چې حزب اسلامي هم د سوسیالیزم اسلامي په نامه باندې فعالیت کوي او داسې تر مساوات حزب پورې ټول سوسیالیزم اتمن پکښې راوستی چې د دې یو مشهوره کیسه دا و چې د مساوات یو کنګره جوړېدله په دې کنګره کې پر هره ماده باندې جلا جلا خبرې کولې هغه وخت له رشاد هم نه و جلا سوي دغه څخه د مساوات حزب څخه نو بیا چې پر سوسیالیزم باندې چې راغله نو بڅرکه صاحب ورته ویل ول دغه دی ولدانو ماده نه ده دانو نر دی پر دې نو خبرې ضرور نه دي دا ټوکې ورسره کړې وه نو ستاسې نو پوښتنه مې دا و چې د حزب ډیموکراټیک خلک د تاسیس څخه بیا تر وروسته تر سقوطه پورې تر انحلاله پورې د خدمت برخه بیا زیاته وي او که دغه د تخریب د خرابۍ ولا تر یو وخت ښه د خدمت زیات اوس دغه طبقاتي مبارزې د اولین وار په افغانستان کې دوی له ژوندي کړل دوی توضیح کړل دوی تشریح کړله د دې کور وکړه دا چې دوی په خپل مابین کې اختلافونه سره وکړه پر ناک خبرو جګړو سره وکړه شکندنې سره وکړه دا یې بد و سره مړه کړل او حتی په انقلاب کې هغه یو دغه فضیحتونو په تاریخ کې به موږ لږ لیدلي چې په انقلاب د دواړه سره ورسېدل دوی دغه جای چې ناپذیره شول چې باید یو بل سره مړ کړي هغه قدرت ونیو هغه یې مړه کړه هغه کړکیان چې قدرت ونیو دا نور یې دا یې بد عمل و لکن دا چې په علمي او فلسفي لحاظ طبقاتي مبارزې رکن دلته راغلي صحبت راغلي نوشتې راغلي کتابونه راغله ترجمې راغلې ډېر اثار ترجمه شوه تالیف دا کار یې ښه کار وکړي اما دا چې دغه ته ونه رسېدل د واده اوبه یې سمې ونه څښلې دا یې ګناه وه او د ټولو جنبش مسؤلیت په دې باور اصلا دغه جنبش راتګ د چپ جنبش راتګ یو نوی اصلاحي حرکت هم و خصوصا په کندهار کې زه مثالونه راوړم په کندهار کې الوکان د سګرټ څکولو څخه راوګرځول نسوارو د کولو څخه د فسق و فساد څخه راګرځوله مثلا په مکتب کې به نور الوکان درس ته تشویق کوله چې په لوړه نمره کامیابه سي او لایق الوکان غوښته چې وایي راجلب کړو نو د بد اخلاقۍ او د ګمراهۍ څخه الوکان راګرځوله چې په پالیټکس په سیاست اخته سي د نورو کارو څخه دغه یعنې یو نوع اصلاحي نسل یو نوع تربیوي او اصلاحي حرکت واده ماشر باید چې زه ته ورغلم معلم شولم په هوټل کې د الفانو د مکتب د الفانو کښېنستل ګناه وه ښایسته الفانو هلته پلرو بیا ګرځول چې وکښېنول موږ هوټلبازي شروع کړو هوټلبازي په یو نوع مقاومت هم د بعضې پنځورو د پاسه هغې کې چې ولیدلو چې دی هلته په هغه کې په هوټل کې ناست چای چې خبرې کوي نور څه نشته بیا نو چې له ورلکې هغه چې په هوټلو کې زموږ مدرسې شروع شوه زموږ مدرسې خو نه مو پارک درلودې نه مو لوی کتابخانې درلودې دغه زموږ مدرسې وې چې په هوټل کې تبلیغ وکړو حتی اکثرو به تیاري کوله د شپې د ورځې به راغله هلته به سوالونه پرې اصول هغه د سوالونه حلول دا سم مدرسه وه او دا مدرسې تر ډېره وخته پورې کار وکړي یوازې حوزو کار نه وکړي دغه مدرسه ډېره مهمه وه دغه مدرسې ډېر کار وکړي ډېر تشکر ستاسې د دې مرکې څخه چې تر یو نیم ساعت مو زیاته مرکه وکړله ستړي سوي به هم یاست ډېره مننه او نایده پوښتنه کوي مګر مخکې تر دې چې دا پوښتنه وکړي زه به یو بله پوښتنه لا هم د وروستۍ پوښتنې په حیث باندې وکړم هغه دا چې تاسو د خپل شخصي ژوند په باب باندې که څه راته ووایاست تحصیلات و نور و د ژوند چې راشروع ستاسو لنډ یو بیوګرافي ستاسو تحصیلات مې کړې منه په میرویس لیسه کې مې 12 صنف ووایه او بیا نو په دروس انګلیش کې راغلم په دروس
وختي راغلم څلوېښت کې راغلم کابل کې نو ما واره واره غوښتل چې دغه د طبیعي علومو دغه ته ولاړ شم فاکولټې ته خو بیا چې مې امتحان ورکړي هغه معلم راته وویل هغه سړی راته وویل یا ته ادبیات ته ولاړم ما ویل نو ښه ادبیات ته ولاړم نو هغه چې ادبیات ته ولاړم تحصیلات مې واقعي پورې وو نو چې ورې مې تحصیلات وکړل کله چې فارغه شولم په د اخر کال سمدامي د خدای لري هغه د پوهنتون رئیس هغه راته وویل راځه خطې راولېږي زموږ ادبیات فاکولټې ته چې ودلته راځه هغه ورځ زه نه ورغلم په اثار یې بیا خط راولېږي نو ورغلم چې ورغلم بیا دی هغه کاتب ته مې وویل ما ویل ډاکټر صاحب زه راغوښتی یم پلانکی یم ول هو هغه تا ته ناست دی بس ما ته دستي چانس راکړي چې ورسم که څوک به دا کوټه کې 18 کسه ناست چې ورغلم د دې کور ودان راولاړ شو چې په دېش کې وایي ولې مصوبت مې سره وکړي کښېنستلو نو چې کښېنستلو نو فاکولټه مې خلاص کړل ما وو فاکولټه مې خلاص کړل اوس نو باید خارج ته ولاړ شې که امریکا ته ځې که اروپا ته ځې خارج ته ولاړ شې بیا نو ما ورته ویل یا خارج ته نو څه کوم تحصیل مې وکړي وګورو مې زده کړه چې دې ته دې ویل یا ورته چې هر هدف لرې هغه هدف کې دې خوښ راشي ډېرې فکر په دغه وخت ما بیا وکړل ما سهل ونسم تللی خامخا ولاړ شي هر ځای چې ځې که اروپا ته ځې که امریکا ما ویل یا ځم کندهار ته ما نو دلته تصمیم نیولی دی چې ځم مالي کېږم ورې به د الفانو د تربیې دپاره یو ګام واخلم خو بیا تقریبا 15 دقیقې مچنې څخه وویل هلته خلک ناست نور هم پسې راغله هغه کاتب یې راغلي ول هلته خلک نور هم دي بیا نو ما ته وویل ول ښه دی نو ته درسره ځې ولاړ شې په مخکې دې ښه بیا هم فکر درسره وکړه چې ته وکولی شې چې ولاړ شې حال راکړه هر وخت چې دا ما سم چې ولاړم راغلم کندهار ته معلوم شو او د چانس په ارتباط کې زه چې د فاکولټې په دوهم صنف کې وم شمس الدین مجنون ته خدای وبخښي هغه زموږ رئیس و هغه یې ورځ وغوښتل مرکه یې وویل دا د 2 چانس راغلي دي د انګلستان نو یو ته ولاړ شه یو د یو بل ملګری ما ورته وویل دلته نو په دغه وخت کې نو زموږ بنډارونه خورا قوي سوي دي ټغر واکو شاوخوا محصلین سره د لیدې سره ټولو صحبتونه کول د ډیموکراسۍ خبرې دي ما ویل نه ځم ډول ته چېرته وه ما بیا نو چې ولاړم د بیا عباسي ورته څوک هغه یې وویل نو دغسې چانسونه مې د پخوا څخه هم بلغت والی چې ما د وطن دپاره کار وکړو متاسفانه چې اوس په دغه حالت کې ورسره داسې اخته چې د وطن دپاره کار ورته مشکل دی اما بیا هم د وطن دپاره کار نو تحصیل مې پاتې د فاکولټې په سر ډېره مننه د زېږېدو ځای خو مو کندهار دی او د تربیې ځای مې کندهار دی او سیاسي زده کړې مې د کندهار په بیبي هوا په کوڅه کې تاسې بیبي هوا په کوڅه کې موږ داسې بیبي هوا جادې مزرباغ ته جادې مزرباغ څخه مو بیا راغلو کابل ته بیا مو کابل کې ژوند کاوه نو په کابل کې چې هم وم وری وم ژوند وکړي پرایان کې اوسېدلو نو دا لا مې یوه قصه ده خو نو خیر خو دا د خاطرې په حیث کې ووایاست نو زما زه په یو بل کور کې اوسېدلم خانه کې اوسېدم نو زما یو ملګری دی هغه شپې راغلی ښه کښېنستلو چای مو وخوړلی دا نو کوم وخت دی چا وخت داود خان وخت ته ده داود خان وخت په 1952 دغه وخت یا د خلکیانو وخت خلکیانو وخت ښه انقلاب یې سوی و انقلاب سوی و زه په خانه کې اوسېدلم نو یو ملګری مې دی هغه بیا ملګري په چرخي تللی خو دغه ملګري رالي چای مې سره وخوړی چې راووتلو ویل د دې ځای اوسو په دې کور کې بلا مه اوسه ما ولې ولې نه ما بیا هم ولې زما پلانکی ملګری دی هغه
چې کې هغه یو لیست پیدا کړی دی د ایرانیانو څخه دا نه د تنظیمو وخت هو تنظیمونه مثلا یا لا بدی مثلا څه ښه د رباني پیدا کوو په دغه څه په تاسو په لایق په دغه خلکو څه نو ما دا مشکل ده دا راځي نه بیا نو مکران ته ورسې او ریمو څومره ژوند وکړي په بله ورځ او د حزبیانو وخت د ضرورت وخت نو په دغه وخت کې بیا رزمجو دي نه پوهېږم چې په هغه وخت دې ښاروالو پسې شو د ښاري کمیټې منشي وو هغه لږ چې طاهره څپځی یې په عذاباوه نو هغه یې ورځ راغی ځم نه پاتېږم ما ولې ور دغسې مشکله ده چې کورت مو تنګ دی نو زه د باندې راوځم ته وایي سفرج کوي څلور بجو وروسته ته ما ته سفرج کوم په نه آخر ما سمه ده بیا ول نو کور څنګه کوي ما ول کور بس راکړه څنګه یو لک شل داسې څه پیسې مو پیدا کړې هغه ورکړې ما نور ولې سره اوس نو دلچسپه په دې کې دغه ده چې مجیدزاده دغه کور ته نږدې دی هغه په خبر دی چې دا سړی ګرځي طیاره څخه یې ګرځي نو هره ورځ د کور مخې ته تېرېږي چې د بل چا په لاس ورسي زه په دې نزاکت پوهېدلی نو په دا سهار چې دی ځي په دا نن شپه ما ګاډي راوړه پر دې مې وویل چې دی ولاړې په دا بل سفر مجیدزاده داسې تېرېږي ما په دې مې وغوړولې کالي مې سره جوړ کړل دا یې بسته کړي نو راوځم عسکر وم خلک مې ویني نو بیا مجیدزاده داسې تېرېږي وایي چې په لاس کې سي چې قیامت په ټکر ورتلې کړه هغه چا څوک دي چا زه پېژنم راکوي خو یې به څوک نه ده ښي به رشته ده نو دی پسې ولاړې ما کالي پسې کالي چې پسې وغواړم دا کیسه هم دلچسپه ده نو ګورو چې ویې کړم که یا ولا نو ستا په دې خاطر باندې